جلی پیران درنا پغم او پلرزان دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی وی جلی پیران درنا پغم او پلرزان دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی اور از رخ کرای کنا جنانا چی در نیو پت نشی گرانا چی در نیو پت نشی گرانا د اسلام نوم بدنام وی دوی شیطانان دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی جلی پیران درنا پغم او پلرزان دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی شاید خانه پری نگ دی غداران دی او چی پری نگ دی قدردانا ورزا ورزا پر شهید خانه ورزا ورزا پر شهید خانه د خلکو زړو باندې قبضه کړی جاهلان دی شهید خانه پرې ګور نګ دی غداران دی شهید خانه پرې ګور نګ دی غداران دی جلی پیران درنا پغم او پلرزان دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی او عثمان ارمان حسین یار دی ستدستایلو تابدار دی ستدستایلو تابدار دی تل پا اشغارو دستای خشایران دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی جلی پیران درنا پغم او پلرزان دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی شاید خانه پری ګور نګ دی غداران دی आवाज وړاندې کوي په ډېر مینه سره ماستر جناب انجینیر عثمان ارمنی افریدی او د دې شعر لیکوال لاندې په ډېر مینه سره حسین یار مخلص او ارمنی افریدی او ریکارډینګ کېږي په ډېر مینه سره ختم نبوت سټوډیو باړه بازار ګل مارکیټ دوهم منزل دکان نمبر 3 والسلام.